د نکاح وی ځکه خیال ساتئ چې دا رشته ختمي که خاون د خلې نه د طلاق و الفاظ ویستل که په ییری او که په خوشحالۍ کې او که په ټوکو کې که په رشتۍ په حقه ټیم دا رشته ختم شو. مبارک کې راځي بچي له واده وکړه چې الله یې مالدار کړي. نو مالداري په واده کې پرته ده. موږ ورته وایو چې مالدار شي نو واده بدله وکړه. نو مبارک دی بادشاه ته وی بس دینداری پکې وګوره. دا بادشاه ورته دی مبارک ته وی ما ته خو ستا نه بل دینداره نه ښکاري، ما ته ښه دینداره ښکاري، په تا مې ښه اعتماد دی او دا لور مې تا ته په نکاح کو. بادشاه مبارک ورته وی صحیح ده نو چې ته یې ماله په نکاح راکوې بس ټیک. بادشاه د هغې لور نکاح د مبارک سره وتړله. وی بس تا وی چې دینداري وګوره او ما ستا د دیندارۍ نه زه مطمئن یم. چې بادشاه ورته خپل لور په نکاح کړل دا مبارک نو د چې کله واده وکړو نو خپلې بیبي ته وایي یو فیصله به دواړه کوو. اکثر د بادشاهانو دا مال چې وي دی کې لږه شک شوبی ستا پلار خو نیک سړی دی خو څه موده به ته د پلار د کور ډوډۍ نه خورې، زه به ګټم او راوړم به هغه به خوري، د پلار د کور ډوډۍ به نه خورې. ورته ولې؟ وی ځکه چې دا اکثر د بادشاهانو دا مال ټیک نه وي نو ما وی که ستا ګېډه کې څه حرام وي نو چې هغه ووځي او زه به ګټم او راوړم به حلاله ډوډۍ به دواړه خورو چې تم حلال رزق خورې او زم حلال خورم، تم پاک او زم پاکم. نو کو الله یو بچی راکو نو زه به پې د نبي کریم صلی الله علیه وسلم احادیث زده کو چې موږ نکاح کو پکار ده چې موږ نیت دا کولی چې زم حلال خورم او په بیبیم حلال خوروم چې الله یو پاک بچی راکړي چې زه یې پاکو احادیثو ته کښېنم. ته بیا تماشه کوه چې څنګه بچی وي. نو وی ما په تا باندې د پلار د کور دا ډوډۍ به څه ورځې بند دی، هغه ډوډۍ پې بنده وه مبارک به ګټله او راوړه به. څه موده پس رب العالمین ورله بچی ورکړو او د هغې بچي نوم یې کېښود عبدالله. نن خلق وایي عبدالله ابن مبارک، عبدالله چې د مبارک زوی. امام بخاری رحمت الله علیه پیژنې بخاری شریف کتاب چې لیکلی د ده په استازانو کې یو استاز عبدالله ابن مبارک. دومره لوی شخصیت ته الله جوړ د امام بخاری رحمت الله علیه استاز الله وګرځو عبدالله. په ټوله دنیا کې د خپل پلار نوم هم روښانه کو. نن خلق وایي چې محدثینو لس سړی ګوري او محدثین ګوري نو په سر کې نوم راشي عبدالله ابن مبارک. عبدالله چې د مبارک بچی نو پلار عام سړی جټ سړی خو چې اولی د نکاح اراده دا وکړله نو الله تبارک وتعالی څنګه پاک بچی ورکړ. دا نکاح ډېره پاک رشته ده، د دې ډېر خیال ساتئ. ګورئ پلار او زوی د یو بل نه خفه شي دا رشته به بیا جوړه شي، دا ختمیږي نه، دا جدا کیږي نه. تا لیدي چې پلاروال د پلاروالي نه پلار ختم شوی دی، زوی د زویوالي نه. کورونه کې به جدا شي خو د یو بل نه دا رشته نه ختمیږي. تاسو لیدلی چې د رور او د رور رشته ختم شي نه ختمیږي. که جدام شي نو رور یې دی که نه دی، که غږ ورته په لار کې نه کوي نو رور یې دی که نه دی. د رور او د خور رشته هم نه ختمیږي. د نکاح وی ځکه خیال ساتئ چې دا رشته ختمیږي. که خاون د خلې نه د طلاق و الفاظ ویستل که په ییری او که په خوشحالۍ کې او که په ټوکو کې که په رشتۍ په حقه ټیم دا رشته ختم